بيتهيدوه. ده غوري او غوري وي ده عمر ده كذا ده بالكل بالكل قليل احسن سيد قليل اهو يا سي بينزا سيدامبو ده توبك وتير وركاو سيدو ده تترو شتاو بيه توبك وبتلو مخا غير كي سيدو قليلا قليل چدای کلیل نه خارش غټ شو او د خارش وس خدای شته لک کم هم شو وس هاش تا بچا نشته مشکل دا چې ما هی په دوی دوی د نکونو نه آی های وغیرہ وکنا نا کلیل از در سم بچا ته پر سن میګی نا خلاص ته نه کینا نشته بچا ما هی صحیح دو خبر کوم و یو مریض لا ډاکټر لا ته وی چې ډاکټر سه په ما خارخ ته ډیر زیات په یغه والا توکا ور کا یو ته وی چې په دې ځان غراوا ما هی ما هی تزان پټوکا غارو و ما هي ما هي خبره درته کوم جالب خبره کړی و درګه یو می لر صبر وکړه ما هي اے ته غلش غلش کلیل تور پرون بل ور سور ز مخته پلار وطن نه راولو خا غلی و نه کیږي پلار چې وطن نه راغلو په ما ورته چې کلیل چیر وړي دی فلور دی چې نور خې چې نه دی راوړي خو یو ایو رقم وطن کې دی غل دل چا چغواو کې دا غوشي دا سپګي وشي غوشي دا کوم چې تاسو فکر کوي غوښه په سپګي وي هوټ هوټ هغه اسا هغه منځي سوي وي چې درې سال ورر وړي دي چې زمانہ ډېر دی وینې چې په لایو کې زون ګراوي چې څوک درته پیدا کا تنخوا ورته ولا کوي چې په لینه ټیک دا ته هوغ منځي ورسګد باندې چتر وړي دي الله کا په نن تر منځي خلنه ولدي وراوي سيدو ویل چې بیس د کاسني ولدي پکې دا دا وادي تو کاسي حال بچای پلور د دلته لایب کې نوستا ابو دا پلور د لایب وینې پلور د لایب کې نوستا چې خه خبر وي ما مو مو یې نن کول دا وظیفه وکړه چې کاکا بچای کاکا د دلته لایو کې نو ستای ویني چې خبر ټیک ټاک دې مې ته سي خکړ دې مو سره پلو دا کاکا دا غا دې ګور شاد دې دوی ما ګور شو چې خبر دې جواب خدای دې وای غول ما خوب دائن گرزا در گاڑیا سر تا فکر کا سر تا فکر کا بولے ملش کے کنا چیت بری تمه کا کا کنه مې ډټر نه کده یو غلط کمنټ کی اکاونټ چر آشینو نه مې ډټر کا ویل وډم خدا پېز موډریټر کوم دی ویم کمنټ او کچ اکاونټ چر آشی ایموشنل پلیس اینی سلام مې تولې کلو کم دی صبر وکړه او پینځه وشت یم حواله سابس لن اجرم انك وعدتي زدت يا غزل ما هو يا دودت هو يا سيدو نا يو كسوي اه ما بوتا دي داليفي ولې بیا مې څه خوشي سندلې یو کتره ته وګور وړې کته ګور اتا ته د مشرور په حیثیت دالې کنا چوب شدا ډاک ما وایې مشرور په سا په خید اسمې درغه جاوي په دې ځای دا وره ټوله اوري کنا ها سبا بدل تر هغه دې په غضب دې خدای په کړو ابو د چا تلاړې اورم اورم
پاینند گودر پغاڑا پیا واپل نگٹا پمونز ولاڑا وچی ناسا پز پیراغلم یو دم یمات کڑلو منز اور پخاندا شورا تا ورنہ پر پس ایران ایر شو کمراوی تخلوسا کا کمراوی تخلوسا کا بودا کلیلات کلیلہ غدو شیر پی غکا کنا تو شیر بچائی پو نمائی عبود عبود راتا نخ کارا شنو ما زکا غور پسی فکر مونو عبود تپا تاور پسی فکر سدا نا وای وای تا بیا وای بس دف بیا بیا بس نی حکمان منگل چو بول دے بچو کتا زائی اے دا کلیل دی موڈی ریٹر کو مبلاک نا جی دا در زلیل انسان دا ہے نا موڈی ریٹر موڈی ریٹر نشی بلاک کوای سای دو دی بتا تا سو وی نو دی بمانا چر تخلاسی گی خد سای ہو که دو نره گیس تین دی خوا خولا رای خدا پیس طول می نوال و بود دی بلیک میلنگ دی سای دا بلیک میلنگ دی کئی موڈی ریٹر نی موڈی ریٹر نی پو مخو بسا پو مخیت نو بسا سنگا مدیر ریٹر ہے وہ بس مبلغ کیا ہی دادر زلیل انسان دا ہے پرشتیاں دیدے سے کئی سو وہ تا کلیل نہ پیجانے یو منٹ خواہ صرف یو آپشن باپا کی بان کم بلوک والا او نور آپشن دے کلا ہوئی صحیح دا برو صحیح شو احسان احسان خان قربان شک بیدا نور ارس کولی شی او ماہی جی جی دا وقت ہم دائی تاسو المانزر ٹیم ندائی بنا ٹائم یو دا پاکشتا یو نی مگرد ال تا پسو بجو کی گئی سبال منز تا ہر منزل تا کی بن نشل منٹا پاس پینزو پوری ہاں شا شا دلتا هم دس وقت چی سلویخ منتا چوار ترپات دیل منزتا سای دوار شبون زوکا سلویخ منتا وار تپاتی دیا لکا زانونو تپاتی که منزتا زانونو تا فا زانونو که تایم پای زو ساری منز چی دی کنن براد من دلتا پریخی و زلار شمون زوکم پاکی منز کی نا تا خوب کم تایم کوی خوب دروازه دروازه کوم ځان نن می دروازه هم خوب نیسته ابو میرال دینو اغلا بزم ها دروازه دی هم خوب نشته شپه هم خوب نه څنګه دروازه دی اخیب نشته شپه اینه کی به کوم ټیم کې نو خوب زیات راځي نه وای خوبونه می تختیدلې دي بلے بس سوا جبینو یار اگا دو بس ایشو انشاءاللہ دیر خوندے وکڑو گپو مولا گولو کلیل ہم وو کتا نور ہم لائف کبستا خو خدا او کب بندوی ہمستا خو خدا دو ما منسکو ما بس بیا لگا سم لمزکا اتا امی کرا بزم نو بالکل بالکل بس صحیح شو صحیح دغه وخت درته غواړم ټولو مرګلو ته په ډیره ډیره مننه ژوندې او صحیح قربانم شم خدای دې کې څه خفه شوی نه مونږ غپلګو چې